سلامونه ستړي مشهینه یک شنبه ده د کال 1499 د مرغومې و همه چې سمون خوري د کال 2020 د دسمبر له 28 نیټې سره پام کوي د دې مهال سو ورستي خبرونه ته له بیک ټلویزیون څخه ویاند زه محب الله مشال اوس هم بشپړ خبرونه په جوزجان کې ځینې خلک په هیواد کې د جګړې د دواړو خواوو څخه غواړي چې جګړې څخه لاس واخلي او سوله وکړي دا خلک وایي جنگ یوازې د خلکو کورونه ورانوي او بدبختي راولي په همدغه حال کې ځینې سرتیري وایي چې د هیواد د دفاع ته چمتو دي او که چېرته سوله طالبان وکړي نو دوی به هم ورته ښه راغلاست وایي څلور تنه په زابل کې د وسلوالو طالبانو او افغان ځواکونو په نښته کې وژل شوي او ټپیان دي د ملي دفاع وزارت په خبره شوې خبر پاڼه کې راغلي دي افغان ځواکونو د هیواد زابل ولایت کې په ارغنداب ولسوالۍ کې پر افغان ځواکونو برید ترسره کړ چې په پایله کې څلور تنه وسلوال وژل شوي او ټپیان دي وسلوال طالبان لا تر دې دمه د دې پیښې په هکله رسنیو ته څه نه دي ویلي په قندهار کې د افغان ځواکونو او وسلوالو طالبان ترمنځ نښته کې څه باندې لس تنه وسلوالو ته مرګ ژوبله اوښتې ده د هیواد د ملي دفاع وزارت په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي دي وسلوالو طالبانو د قندهار ولایت په ژړي ولسوالۍ کې پر افغان ځواکونو برید ترسره کړ چې په پایله کې اووه تنه وسلوال وژل شوي او دوه نور ټپیان شوي دي خو وسلوالو طالبان لا تر دې دمه د دغې پیښې په هکله رسنیو ته څه نه دي ویلي او پنځه تنه د هیواد په درو ولایتونو کې د پولیسو لخوا د نشهیي توکو د قاچاق په تور نیول شوي دي د کورنیو چارو وزارت په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي دي پولیسو د ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې د هیواد په کابل هلمند او هرات ولایتونو کې پنځه تنه د نشهیي توکو د قاچاق او پلور په تور نیولي دي دغه کسانو څخه 400 هیروین هم د پولیسو لاس ته ورغلي دي و سم پام وکړئ څو بهرنیو خبرونو ته د امریکا و منتخب ولسمشر جو بایدن وایي که چېرته ډونالډ ټرمپ د امریکا کومکي مرسته تصویب نه کړي دا به ډېرې بدې پایلې ولري که چېرته دا مصوبه تصویب نه شي نو د څه باندې 14 میلیون امریکایان به خپل کارونه له لاسه ورکړي د امریکا 900 میلیون ډالري مرسته د کرونا ویروس سره د مبارزې سره دا هغه مرسته چمتو شوې ده په داسې حال کې چې د قاسم سلیمانی د مړینې یو کال تیر شو او یریان په انتقام کې په عراق کې پر امریکایي ځواکونو پر اډه برید وکړ کیدای شي چې ایران بیا پر امریکایي اډې باندې برید ترسره کړي په عراق کې څو ورځې مخکې د امریکا پر سفارت باندې په بغداد کې برید وکړ خو دلته میشتو نظامیانو په دغه برید کې خپل لاس درلودل رد کړي دي خو امریکا دغه برید د ایران د ملاتړ نه برخمنې ډلې باندې اچوي او رسته خبر ده اسپانیا په دغه هیواد کې د څلور تنو چې د کرونا ویروس په نوي بڼې اخته شوي دي خبر ورکوي په همدغه حال کې فرانسې هالند ایټالیا استرالیا او جاپان هم د کرونا ویروس ته نوي بڼې باندې د اخته کسانو د خبر ورکړی دی دغه ویروس په بریتانیا کې خپور شوی دی چې په چټکۍ سره خپریږي خو نړیوال روغتیایي سیستم یې لا هم له ستونزو سره مخ کړی دی دا تر دې دمه د افغانستان سیمې او نړۍ څو وروستۍ خبرونه له ملتیا منړۍ مننه کوم د خدای په امان.